کابل کې څلور پرله پسې چاودنې دغه چاودنې د کابل بیلابیلو سیمو کې وشوې او 15 تنه ټپیان کړل. څومره انفجار کیږي دا ټول امر الله صالح دغه په چسپکی بمونه کوي ولی مخکې نه وو چې امر الله صالح ته صلاحیت ورغی دا چسپکی بمونه هم شروع سه د دې ټول مسؤلیت د امر الله صالح په غاړه ده. د افغانستان د باختر طلایي خزانه د لوټ کېدو له خطر سره مخ ده. رحماني وایي باختر خزانه د وضعیت ترخه کېدو پورې یو خوندي هیواد ته ولېږدول شي. برای انتقال این گنجینه دوباره از افغانستان شما جدا اختیاریه وارد کنین و جدا به حکومت هشدار بدین که اگر توجه نکنن ما تاریخ قبلی به یاد ما. او د ایران په اټومي تاسیساتو د برید ګواښ د اسرائیلو د پاوز لوی درسي سوای پاوز ته د چمتووالی ویلی دی. سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې ساعت خبرونو ته. زه محمد نسیم ستانکزایم. ولسی جرګه وایي د باختر طلایي خزانې په نامه د افغانستان لرغوني آثار د لوټ کېدو له ګواښ سره مخ دي. دغه جرګه وایي باختر خزانه دی د وضعیت ترخه کېدو پورې یو بل خوندي هیواد ته ولېږدول شي. د جرګې غړي په افغانستان بانک کې د موجود بد حالت او ستونزو په تړاو اندېښنه ښیي او وایي چې څه موده مخکې بانک کې د برېښنا قطع کېدو او امنیتي کمرو بندېدو موضوع دې وڅېړل شي او دا چې د یاد بانک د بد مدیریت له کبله ښایي د افغانستان اثارو ته زیان ورسیږي. ولسي جرګې د هوایي ډګر له لارې له هېواده بهر د پیسو پر لیږد هم اندېښنه څرګنده کړه او په جدي توګه د دې موضوع د څېړنې غوښتنه وکړه. ولسمشر مڼې بیا د باختر خزانې په اړه د ولسي جرګې د رئیس څرګندونې له تاسف ډکې بولي او غوښتنه کوي چې د ولسي جرګې غړي دې د عملي مسایلو په اړه مسؤلانه نظر څرګند کړي او د خلکو ذهنیت دې نه خرابوي. ولسي جرګه د افغانستان د تاریخي طلایي خزانې د لوټ کېدو څخه ویره لري او اندېښنه څرګندوي چې حکومت کې د موجودې فضا له امله ښایي دغې خزانې ته زیان ورسیږي. د ولسی جرګې غړي وایي چې په افغانستان بانک د خلکو باور کم شوی او اړتیا ده چې د باختر ګنجینه دې د وضعیت ترخه کېدو پورې یو بل خوندي او باوري هیواد ته انتقال شي. دوی اندېښمن دي چې ښایي د افغانستان بانک د ناوړه مدیریت له کبله د افغانستان د اثارو ذخیره زیانمنه شي. برای انتقال این گنجینه دوباره از افغانستان شما جدا اختیاریه وارد کنین و جدا به حکومت هشدار بدین که اگر توجه نکنن ما تاریخ قبلی به یاد ما هست. گنجینه طلایی باختر و یا پشتیبانه پول افغانستان باید هرچی عاجل به یکی از معتبرترین کشورهای جهان به طور امانت فرستاده شود، چون بانک مرکزی افغانستان فاقد اعتبار می باشد. وکیلان وایي چې پارک دننه هم د طلا ذخیره شته او د دې ذخیرو د لوټ کېدو په اړه اندېښنې موجود دي. دوی هم همداراز څو میاشتې وړاندې په افغانستان بانک کې د امنیتي کامرو او برېښنا قطع کېدو په تړاو راپورونو ته په اشارې وایي چې د افغانستان ملي شتمنۍ له خطر سره مخ دي او باید ورته جدي پاملرنه وشي. ما نگران هستیم که ذخایر طلایی که در ارگ ریاست جمهوری است، روزی ما به حیث رئیس رجال برجسته بودم امنیت اوجا را تامین میکردم، من نگران هستم که این ذخایر طلا به بیرون انتقال داده نشده باشه. جناب رئیس، این در حال است که بیش از 3 الی 4 ساعت در امی چند ماه قبل برقها و کمره‌های امنیتی بانک مرکزی خاموش شد. ولسی جرګې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر له لارې بهر ته د پیسو او قیمتي توکو پر قاچاق او غیر قانوني انتقال هم اندېښنه څرګنده کړه او په جدي توګه یې د دې موضوع د څېړنې غوښتنه وکړه. دفتر سرمفتش ویژه بازسازی افغانستان یعنی سیگار در گزارش تازه خود یک بار دیگر اعلان کرده که هنوز هم پول نقد به گونه غیر قانونی
از طریق دروازه های ویژه میدان هوایی کابل به خارج از کشور انتقال می یابد. اگر چنین فساد گسترده ادامه پیدا کند، مطمئن باشد که گنجینه طلایی باختر نیز در امان نخواهد بود. حکومت در مقابل پارلمان و کاتبه مردم افغانستان مسئولیت دارد و باید پاسخ بگوید که این پول ها را کی به خارج از کشور انتقال می دهد. ولس مشتی ماڼۍ بیا د باختر گنجینې په باب د ولسی جرګې د رئیس سرګندونې له تاسف ډکې بولی او غوښتنه کوي چې د ولسی جرګې غړي دې د ملي مسایلو په اړه مسؤلانه نظر سرګند کړي او د خلکو ذهنیت دې نه خرابوي. دا په داسې حال کې ده چې د حزب اسلامي مشر ګلبدین حکمتیار ادعا کړې چې د حامد کرزي له نړیوال هوایي ډګر څخه په خاصو او مشکوکو الوتکو کې پیسې او قیمتي توکي بهر انتقالیږي، او کابل نیوز هم د یوې داسې الوتکې تصویر خپور کړ چې د حامد کرزي نړیوال هوایي ډګر کې ناسته کړې او هیڅ هوایي شرکت پورې چې افغانستان ته تګ راتګ کوي تړاو نه لري. کابل ښار د چهارشنبه پور از د څلورو چاودنو شاهد و. لومړۍ چاودنه سهار شاوخوا 8 بجې د کابل 15 ناحیې اړوند د پولیسو پر رینجر موټر وشوه چې دوه کسان پکې ټپیان شول. دویمه چاودنه د کابل شهرناو کې انصاري څلور لارې کې وشوه، او درېیمه چاودنه هم د کابل لویدیځه برخه ګولۍ دواخانه کې وشوه چې له امله درې کسان ټپیان شول. د څلورمې چاودنې په تړاو ویل کېږي چې د سلیم کاروان بلاکونو سیمه کې دا ما محافظت پر ځواکونو شوې چې امنیتي ادارو یې په تړاو معلومات نه دي ورکړي. تر اوسه د دغو چاودنو مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی. کابل ښار د چهارشنبه په ورځ د څلورو چاودنو شاهد و. لومړۍ چاودنه سهار شاوخوا 8 بجې د کابل 15 ناحیې اړوند د پولیسو پر رینجر موټر وشوه چې دوه کسان پکې ټپیان شول. دویمه چاودنه د کابل شهرینو انصاري څلور لارې کې په یوه ګلدان کې د ځای پر ځای شویو چاودیدونکو توکو د چاودنې له امله رامنځته شوې، او ویل کېږي چې د دې چاودنې په تور یو تن نیول شوی هم دی. په ورته مهال د کابل په لویدیځه برخه ګولایي دواخانه کې هم پر یوې کورلا ډوله موټر چاودنه وشوه چې له امله یې درې کسان ټپیان شول. همداراز د څلورمې چاودنې په تړاو ویل کېږي چې د سلیم کاروان بلاکو سیمه کې د عامه محافظت پر ځواکونو شوې چې امنیتي ادارو په تړاو یې معلومات نه دی ورکړی. دا څومره انفجار کېږي، دا ټول امر الله صالح دغه په چسپکي بمونه کوي. ولې مخکې نه و چې امر الله صالح ته صلاحیت ورغی دا چسپکي بمونه هم شروع سه؟ د دې ټول مسؤلیت د امر الله صالح په غاړه ده. دا په داسې حال کې ده چې د بشري حقونو کمیسیون د راپور له مخې تیر یو کال د هدفي وژنو او مقناطیسي ماینونو بریدونو کې درې برابره زیاتوالی راغلی دی. د ملي مصالحې عالي شورا له طالبانو غواړي چې مذاکراتو ته له داخلېدو سره دی د اسلامي شورا او راتلونکي زعیم انتخاب په اړه خپل دریځ واضح کړي. عبدالله عبدالله د سولې په اړه د ښځینه فعالانو ناستې ته په خبرو کې پر طالبانو غږ وکړ چې مذاکراتو ته له داخلېدو سره د اسلامي شورا او زعیم څرنګوالي په اړه د دریځ روښانه کړي. نوموړي د طالبانو لخوا د نورو بندیانو خلاصون تازه غوښتنې ته په غبرګون کې څرګنده کړه چې د سولې پروسې په جریان کې باید د هیڅ لوري بندیان په زندانونو کې نه وي. نوموړی ټینګار کوي اوربند او تلپاتې سوله د خلکو دوه اساسي غوښتنې دي چې د ښځو په شمول د خلکو حقونه او لاسته راوړنې پکې خوندي وي. د ملي مصالحې عالي شورا رئیس له طالبانو غواړي چې د افغان دولت له مذاکراتي هیئت سره دی د سولې خبرو ته داخل شي. عبدالله عبدالله چې د سولې په اړه د ښځینه فعالانو ناستې ته خبرې کولې وویل د افغانستان خلک له اسلامي نظام سره مخالفت نه لري، خو طالبان دې مذاکراتو ته له داخلېدو سره د دوی لخوا د مطرح کېدونکي اسلامي شورا څرنګوالي او د زعیم انتخاب په اړه خپل دریځ روښانه کړي. اکثریت مردم افغانستان با نظام اسلامی مخالفت ندارن. اسم دولت ما جمهوری اسلامی افغانستان است، از کشور ما. پس اینی مسائل است که اگر اونا کدام ملاحظات دیگه داشتن، توقع مایی بود که حداقل وارد بحث می شدن و موازی دو طرف واضح می شدن. اونا شورا میگن، شورای اسلامی، مقصد چند چیز؟ یک شورای منتخب یا چیز دیگه؟ و زعیم چه رقم انتخاب میشه، چه رقم تعیین میشه؟ اینا مسائل بود که ولو که اگر ما با موافقت روش نمی رسیدیم باید که بحث روش
آغاز می شد. در ډول نوموړی د طالبانو لخوا د نورو بندیانو آزادی دو تازه غوښتنو ته په اشاره سره وای د سولې پروسې په جریان کې باید د هیڅ لوري بندیان په زندانونو کې نه وي، ځکه سوله د همدې لپاره کیږي. یکی از تقاضای طالب ها آزادی زندانیانشان است. این درست است. در یک پروسه صلح زندانیا باید آزاد شود. در آخرش باید زندانی وجود نداشته باشه. در دو طرف. اما 5500 نفر زندانی که قبلا آزاد شد و لوی جرگه افغانستان او را تایید کرد. به نمایندگی از مردم افغانستان و دولت افغانستان هم در او اقدام کرد، یک قدم حسن نیت بسیار خوب بود. اگرچه تبادله بود اما یک تبادله مساوی نبود. پا ورته مهال د ملی مصالحه علی شورا رئیس اوربند او د تلپاتې سولې ټینګښت د افغانستان د خلکو لپاره دوه اساسي غوښتنې ګڼي، چې پکې د ښځو په شمول د خلکو اساسي حقونه او لاسته راوړنې خوندي وي. دو مسئله بسیار اساسی که خواست مردم افغانستان است: صلح پایدار و با عزت با حفظ حقوق شهروندان این کشور که شامل حقوق زنان و سایر آزادی های این کشور میشه، این خواست مردم افغانستان است. خب در مورد حقوق شهروندی طالبان نظریات متفاوت دارند نسبت به سایر مردم افغانستان، در این شکل است. مقصد این است که اونا هم باور پیدا کنن به هر چیزی که ما به او باور داریم. نقطه مشترک برای ما اسلام است که دین اکثریت مطلق مردم افغانستان. افغانستان به حیث کشور واحد، حاکمیت ملی ما، تمامیت ارضی ما و ای که ما به صلح با هم زندگی کنیم. مذاکراتو تا د داخلی دول لپاره له طالبانو د عبدالله غوښتنې داسې مهال دی چې د سولې پروسې د څارونکو په باور دواړه طرفونه د افغانستان د سولې په اړه د متحده ایالاتو د نوې ادارې پریکړې ته په تمه دي او له همدې عمله مذاکرات ځنډیدلي دي. ښایي د طالبانو یو پلاوی روسیې ته سفر وکړي. په داسې حال کې چې د ملا برادر په مشرۍ طالب هیئت همدا اوس د ایران په سفر بوخت دی. کابل نیوز ته رسیدلی معلومات ښیي چې د طالبانو یو پلاوی روسیې ته ځي او د دې پلاوي ځینې غړي لا د مخه مسکو ته رسیدلي دي. دا په داسې حال کې ده چې د ملا برادر په مشرۍ د طالبانو یو پلاوی تهران کې دی او د چهارشنبې په ورځ یې د ایران د ملي امنیت عالي شورا له منشي علي شمخاني او نورو ایراني چارواکو سره پر افغان سوله او دوه اړخیزو اړیکو خبرې کړې. ایران ته د ملا برادر په مشرۍ د طالبانو د یو پلاوی تر سفر وروسته ښایي د طالبانو یو پلاوی روسیې ته ولاړ شي. کابل نیوز ته رسیدلی معلومات ښیي چې د طالبانو دغه پلاوی مسکو ته سفر کوي او د دې پلاوي ځینې غړي لا د مخه مسکو ته رسیدلي دي. د طالبانو یو پلاوی په راتلونکو ورځو کې روسیې ته ځي. د دې پلاوي ځینې کسان لا د مخه مسکو ته رسیدلي دي. دا په داسې حال کې ده چې د ملا برادر په مشرۍ د طالبانو یو پلاوی تهران کې دی او د چهارشنبې په ورځ د ایران د ملي امنیت عالي شورا له منشي علي شمخاني او نورو ایراني چارواکو سره پر افغان سوله او دوه اړخیزو روابطو خبرې کړې. دواړو لوریو د بین الافغاني مذاکراتو او په افغانستان او سیمه کې د دایمي سولې او امنیت په اهمیت او لارو چارو هم بحث او خبرې وکړې. د اسلامي امارت حیات په هغه هیواد کې له یو شمېر نورو لوړ رتبه ایراني چارواکو سره هم لیدنې کتنې ولري او د دواړو هیوادونو ترمنځ دوامداره او ښو اړیکو د تامین په اړه به لازم ګامونه واخیستل شي. خو د افغانستان د ملي امنیت شورا دفتر وایي په داسې حال کې چې د افغان دولت مذاکراتي پلاوی دوحه کې دی، د طالبانو پلاوی د ایران په سفر بوخت دی او د جګړې اوږدېدل دوی ته اهمیت نه لري. د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوی د سولې د خبرو لپاره په قطر کې دي، خو طالبان د بین الافغاني مذاکراتو پر ځای په بهرنیو سفرونو بوخت دي. د دې معنا دا ده چې طالبان مذاکراتو او سولې ته ژمن نه دي. دوی ته د جګړې اوږدېدل او د افغانانو د وژنو دوام هیڅ ارزښت نه لري. متاسفانه از ده روز بدین سو جانب مقابل به بهانه این که ما در نشست های درون تیمی خود مصروف هستیم به میز مذاکرات حاضر نشدن. تیم دولت جمهوری اسلامی افغانستان آمادگی خود از روز اول اعلان کرده و تا
تر ایران وروسته روسیه ته د طالبانو د یو پلاوی سفر داسې مهال دی چې شنون کې وای طالبان په دې سفرونو سره غواړي د امریکا نوې ادارې ته وښیي چې دوی له هر هیواد سره مستقل اړیکې لري. ولسی جرګه وایي آر کې یو مشخصه کړی د سولې مخالفت کوي او د دې کسانو په موجودیت کې سوله ناراضي ده. ولسی جرګې غړو د چهارشنبې ورځې په عمومي غونډه کې نیوکه وکړه چې طالبان حکومت کې له حاکمې ډلې سره سوله نه کوي، نو د روانې جګړې د بندېدو لپاره که طالبان هم حاکم کیږي او یا موقت حکومت راځي افغانان مخالفت نه کوي. وکیلانو یو ځل بیا په بودیجه کې انډول او د دولتي کارکوونکو د معاشونو برابري خپله سره کرښه یاده کړه او حکومت تورن کړ چې بودیجه یې یرغمل کړې ده. په داسې حال کې چې د افغانستان اسلامي جمهوریت مذاکراتي پلاوي طالبان تورن کړي چې د سولې خبرو ته تمایل نه لري، خو ولسی جرګه تور پورې کوي چې په ارګ کې دننه یوه مشخصه کړۍ د سولې مخالفت کوي. د جرګې غړو د چهارشنبې ورځې په عمومي غونډه کې وویل چې حکومت کې یوه مشخصه کړۍ د سولې مخالفه ده او طالبان هم نه غواړي چې له دې کړۍ سره سوله وکړي. با یک حکومت یک حلقه خاص و افراد خاص من فکر نکنم طالبا که بیشترین جغرافیای افغانستان تحت تسلط داره اینا با از اینا تن بتن و با از اینا بشینن. ما شما صلح میگوییم، صلح خدا شاید است که یک حلقه خاص در مزاحمت میکنه، خوش نیستن که صلح بیایه. وکیلانو لدوی سره د حکومت په سخت چلن نیوکه وکړه او حتی تر دې چې وی ویل خلک نور د طالبانو حاکمیت او د موقت حکومت غوښتلو ته راضي دي. د ولسی جرګې غړو د چهارشنبې ورځې په عمومي غونډه کې نیوکه وکړه چې طالبان حکومت کې له حاکمې ډلې سره سوله نه کوي، نو د روانې جګړې د بندېدو لپاره که طالبان هم حاکم کیږي او یا موقت حکومت هم راځي افغانان یې مخالفت نه کوي. د موقت حکومت نه چې طالب تم خلق وای چې هر کله درته وای چې راسه تاسو ته بده دوه نه یو څو ډول طرح او ځینی خاکیر رسیدلی. دغه احتمالات ته په پام سره دغه ټول اندېښنې د هیواد لپاره خپ پیغام نه لري. ان په ځینو کې د پارلمان د ړنګېدو اټکلونه هم شته. وکیلانو یو ځل بیا حکومت تورن کړ چې د بودیجې د رد په خاطر د وکیلانو خپلوان او هغوی ته نږدې کسان چې حکومتي دندې لري ګوښه کوي او په دې توګه وکیلان د حکومت تر فشار لاندې راځي. آیا متهم او بایی هستن که اوس به خانواده یک وکیل هستن؟ آیا ما اشتباه کردیم که وکیل شدیم؟ آیا خانواده ما افغانستان هیلا کن از افغانستان بره؟ چرا اینقدر فشار باید سر وکیل داده شوه و انداخته شوه و سر از فشار آورده شوه که شما دان بوجی رو بگیرین، دان بوجی دوزیره. وکیلانو یو ځل بیا بودیجه کې انډول او د دولتي کارکوونکو د معاشونو پر برابرۍ ټینګار وکړ او حکومت یې تورن کړ چې بودیجه یې رغمل کړي. هغوی وویل چې د بودیجه په تړاو حکومت د ولسی جرګې خلاف منفي تبلیغات کوي او د خلکو ذهنیتونه انحراف کوي. یو شمېر وکیلانو ټینګار درلود چې دا ځل د خپل ولسی جرګه په بودیجه کې اصلاحات راولي تر تصویب وروسته یې حکومت ته ور واستوي. گای وکیل ما را دوز میگو، گای وکیل ما را فساد پیشه میگو، گای وکیل ما را مافیا میگو. در حالی که مافیا کل جای معلوم است که درگ است. چرا او رئیس جمهور؟ لیاز خدا بگذار که وزیر مالیه بودجه را جور بکنه، بگذار که وزیر مالیه بدر مسئولیت های خدا بفهمه. با وزیر مالیه زنگ زده میشه این پروژه را بگیره نگی. مثل که قوانین تعدیل میکنیم تغییر میاریم، این هم تغییر میاریم. بودجه را بخواهیم تصویبش بکنید، چکچکش بزنید و بعد چک چک میکنیم و آنانی که نمیخواهند چکچکش خواهیم کرد. اگر حکومت به این وضعیت ادامه بدهد، شما با استفاده از صلاحیت قانونی خودتان بیایید در کمیسیون مالی و بودیجه با اشتراک دیگر کمیسیون های دائمی ولسی جرگه نسخه مسوده نهایی را با اعمال نظر دیدگاه مجلس نمایندگان تهیه و آماده بکنید و خودتان یک سره و یک جانبه ای را به تصویب برسانید. د بودیجه پر سر ناندرې داسې مهال دی چې ولسی جرګه وایي حکومت د هغو وکیلانو خپلوان او نږدې کسان له حکومتي دندو ګوښه کوي چا چې د بودیجه د رد په خاطر سور کارت پورته کړی وي. ولسی جرګه وایي راتلونکې دوشنبې به د مالیې ګوښه شوی وزیر ولسی جرګې ته په حکومت کې دننه د فساد په اړه وضاحت ورکړي.
د بشری حقوقو خپلوا کمیسیون وایي تیر 2000 کال کې نږدې 3000 ملکی وګړي وژل شوې دي. د بشری حقوقو خپلوا کمیسیون په یو راپور کې وایي چې په تیر 2000 کال کې ټول 3500 ملکی وګړو ته مرګ ژوبلا وخته چې ډلې 2955 کسان وژل شوي او 5520 نور ټپیان دي. د کمیسیون د شمیرو له مخې په دې کال کې د هدفي وژنو ګراف 3 برابر لوړ شوی چې پکې 1058 کسان د هدفي بریدونو له امله وژل شوي دي. د بشري حقونو کمیسیون په دې راپور کې راغلي چې د دې مرګ ژوبلې د 350 عاملان طالبان دي. د 15% تلفات او عامل حکومتي او نړیوال ځواکونه دي او 25% تلفات د نامعلومو کسانو لخوا رامنځته شوي دي. په دې راپور کې راغلي چې د افغان او بهرنیو ځواکونو په هوایي بریدونو کې د ناسم اطلاع له امله هم ملکي خلکو ته مرګ ژوبله اوښتی ده. د افغانستان د بشري حقونو خپلواکي میسون 2000 کال کې ملکی وګړو ته د اوښتې مرګ ژوبله په تړاو خپل راپور خپور کړ. د بشري حقونو خپلواکي میسون په خپل کلنی راپور کې ویلي چې د جنگ د ښکېلو خواو له لوري په تیر 2000 کال کې 8500 ملکي افغانانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دو زره او 950 ملکی کسان وژل شوي، 5520 ملکی کسان ټپیان شوي دي. د 350 عاملان طالبان دي، 15% عاملین حکومتي او نړیوال ځواکونه دي او 25% عاملین هم نامعلوم لوری دی. بدون شک هنوز هم تلفات افراد ملکی ده حد بلند است که میتونیم بگویم فاجعه کماکان در افغانستان جریان داره. په راپور کې راغلی چې حکومتي او بهرنۍ ځواکونو هم په خپلو هوایي او شپنیو بریدونو او عملیاتو کې دقت نه دی کړی چې له امله ملکي کسانو ته مرګ ژوبله اړولې. د کمیسیون د شمیرو له مخې په دې کال کې د دینی عالمانو، خبریالانو، سیاسي او بانفوزه څیرو د وژل کېدو او هدفي وژنو ګراف 3 برابره لوړ شوی او په تیر کال کې یوازې 1058 کسان په هدفي بریدونو کې وژل شوي دي. یو سل شپږ کسان وژل شوي او 219 ټپیان شوي دي. 1058 کسان وژل شوي او 1102 نور ټپیان شوي. د نای د موندنو له مخې 12 خبریالان وژل شوي. زموږ موندنې ښیي چې د 2000 کال وروستیو 40 ورځو کې شپږ خبریالان وژل شوي دي. از یک طرف طالبا در میان خانه‌های مردم موضع می‌گیرند و افراد ملکی را به عنوان سپر استفاده می‌کنند و از طرف دیگر فعالیت‌های توریستی که یا انجام می‌دهند از انتحار گرفته تا انفجار و ماین‌های کنار جاده‌ای همش از افراد غیر نظامی در افغانستان قربانی می‌گیرند. حقوق بشر مش پیجنو چه هغه واقعی حقوق بشر ندی چه هغه په وقت باندې بنا خبره وو. په راپور کې همدار از راغلی چې د 2019 کال په پرتله په 2000 کال کې د داعش ډلې لوري په بریدونو کې 33% زیاتوالی راغلی دی چې د اندېښنې وړ ده. د بشري حقونو خپلواکي میسون له دواړو اړخونو څخه په جګړهییزو سیمو کې د عامو خلکو ژوند ته د جدي پاملرنې غوښتنه کوي. دوی وایي چې په دوحه کې دواړه مذاکراتي پلاوي دې خپل منځي خبرې چټکې کړي او د تاوتریخوالي د ختمېدو په هدف دې اوربان وکړي. د امریکا نوی دفاع وزیر ویلی له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د ایستلو پروسه له سر ارزوي. وال سټریټ جورنال د پنټاګون له قوله خبر ورکړی چې د امریکا د دفاع نوی وزیر د مهال په عراق او افغانستان کې د امریکایي سرتیرو د حضور په اړه غور کوي او د جګړې د وضعیت تر ارزونې وروسته به د سرتیرو د ایستلو په اړه پریکړه وکړي. ورته مهال د امریکا بهرنیو چارو وزیر ویلي لا هم باور نه لري چې طالبان به امریکا د القاعده او داعش له خطر وساتي او له هغوی سره به خپلې اړیکې پرې کړي، نو ځکه اړتیا ده چې د ځواکونو په ایستلو کې له احتیاطه کار واخیستل شي. خو طالبانو بیا له القاعده شبکې سره خپلې اړیکې رد کړي او وایي دوی د دوحې هوکړه لیک ته ژمن دي او اجازه نه ورکوي چې څوک د افغانستان له خاورې د امریکا او د هغوی د متحدینو ګټې وګواښي. بیا هم ستړي مشه. اسرائیلو د ایران پر اټومي تاسیساتو احتمالي برید ته چمتووالی نیولی دی. اسرائیلو د پوځ لوی درسیز ویلي ایران سیمه او نړۍ کې د ترهګرو ملاتړ کوي او اوس غواړي اټومي وسلې جوړې کړي. د
نموړي زیاته کړې چې دوی به ایران په هیڅ قیمت د اټومي وسلو جوړولو ته پرېنږدي. هغه دا ګواښ داسې مهال کړی چې د امریکا نوې اداره ایران سره اټومي توافق ته د بیرته ستنېدو په اړه سلا مشورې پیل کړي دي. د امریکا ولسمشر جو بایډن لا د کمپاین پر مهال ایران سره اټومي هوکړې ته د ګرځېدو ژمنه کړې وه. بل خوا تازه فرانسې له ایران غوښتي چې د هوکړې ته د واشنګټن تر ورګرځېدو وړاندې د یورانیمو بډاینه او زیرمه کول ودروي. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین د امریکا له نوي ولسمشر جو بایډن سره ټلیفوني خبرې کړې دي. کرملین ماڼۍ ویلي چې دواړه مشران په خپل منځي اړیکو او نړیوالو مسایلو غږېدلي دي. پوتین د ټلیفوني مکالمه کې د امریکا نوي ادارې سره د ښو اړیکو غوښتنه کړې ده. سپینې ماڼۍ هم دغه ټلیفوني خبرې تایید کړې دي. واشنګټن وایي جو بایډن په زغرده پوتین ته ویلي که د دوی اروپایي متحدانو ته خطر او ستونزې جوړې کړي، امریکا به یې ملاتړ او دفاع ته راودانګي. روسیا د امریکا ټاکنو کې د ډونالډ ټرمپ په ملاتړ تورنه ده او شنون کې وایي د بایډن ادارې سره به یې اړیکې ترینګلې پاتې وي. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننې زموږ د دې سر خبرونه پام دي د پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخښنه سره.